دغه د یو شپې میلمه به انشاءالله د دې چارسدې نه داسې په ذلیله طریقه ځي چې پاتې ګر به د پنجاب یو سړی هم دا سوچ ونه کړي چې زه راځم او زه په اشنغر کې انتخاب زه په خپله کې دې ګوته وهم په دې پښتو لفظ باندې ګانډو خانه د باګړو دله په 14 تاریخ به زه او زما دا ملګري د دې صوباړو والا ایمان ګورو دی خو د کورونو نه روزي بیا به ورته چل ایمل ولی خان ولاړ ده زمونږ د طرف نه هیڅ کمی محسوسه نه کی داش نغر با ایمل ولی ګټي علم د عمران خان په مقابله کې د ډکر سړی پیدا کړ د الیکشن د پښتنو خلاف دی دا چې تاسو یې په اشنغر کې تاسو به ان شاء الله په هر کلی کې لیدلی ماښام به ورته پته لګي دا غدونه سړی نه دی د خلکو ته یو شی جوړ کړو هغه زه بار بار وایم هغه دونه شی نه دی ان شاء الله نن به ورله د اشنغر پښتانه غیب مې بیسم نشته دا غیب خلک دی چې ولاړ دی دا نن د ساره داسې روتی دي اور اللہ الحق ہے سچ کا خدا ہے اس کا وعدہ ہے کہ میں عمرانی فتنے خلاف شکمزم خبر ادا میں نے سنا ہے مولانا قاسم جو میرے مخالف ہے سنا وہ ایک اچھا انسان ہے میں نے اس کے اوپر اچھی باتیں سنی ہے کہ دینی آدمی ہے عمرانی فتنے خلاف تو مولانا قاسم میں تو ہر دینی آدمی ہر اچھے انسان کی میں عزت کرتا ہوں عمرانی فتنے خلاف ایک وہ انسان جو سمجھتا ہے کہ میرا ملک صرف ایک طرح اٹھ سکتا ہے ان چوروں نے ہمارے ملک کو پہنچا دیا ہے وہ صرف ایک طرح اٹھ سکتا ہے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت اس کی سیرت پہ اس کی سنت پہ چلیں یہ میرا ایمان ہے مولانا قاسم میں صرف آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ گھر میں اپنے بچوں سے جا کے پوچھیں کہ کیا نواز شریف اور آصف زرداری ایماندار ہے اپنے گھر والوں سے پوچھیں کہ کیا تم گواہی دے سکتے ہو جو 30 سال سے ملک کو لوٹ رہے ہیں یہ دو خاندان پوچھیں ان سے بچوں سے پوچھیں دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ کیا یہ دو خاندان ایماندار ہیں بتاؤ یو ټکی د پښتو کپتان صاحب ته ماته ووایه نو زه به ومنم چې ته پښتون یې لاټین دبا دے لاټین دبا دا اوس د لاټین زمانه ده خدای ورک کا چې ورک شي چرته عقل هم در کې شته که نشته دا د لاټین کانفرنس کی په لاهور کې چې کوم دو ټوک موقف عمران خان ورکا چې د قائدیانی چې کوم د رسول الله مبارک نه بعد بل پیغمبر غنی هغه کې هغه سره مسلمان نه دی هغه په کفر کې هیڅ شک نشته بس ته نور دا ټوپی ډرامه بند کړي چې عمران خان قائدیانی او فلانه بس دا باب نور بند عمران خان په دې تالا لګولا په دې باندې داسې قسم خبرو باندې دو ټوک ختم نبوت داسې موقف ما چرته په دې موجوده لاټ کې د بل لیډر نه دی अल्लाह के आखिरी पैगंबर की जो हदीस है अच्छा और मुझे ये भी नहीं समझ आती कि ये इसके ऊपर कंट्रोवर्सी क्यों है जब कुरान में वाज़े लिखा गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं तो इसके ऊपर डिबेट क्यों है जो नहीं मानता वो मुसलमान ही नहीं है इस पे